السلام عليكم. وعليكم السلام. څنګه چې ضرور می دغه بقایا ده یار اوس بس دې کنه تا خو یو ورځ وینو دا وګوره نه دا حساب کتاب دې دا صحیح صاحب ده یار دغه پیسې راګه کنه بس دې کنه نور یار یار اوس دا درې سر ورځ نه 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 یو خبرم نه درې سر ورځ نه یو ورځ هم نه منو امیر صاحب ما ګور ورځ راکو کنه دې سره بس په دې سره څنګه وګورم او نه دې وګوره څنګه خړېګا کما دغه دې بقایا ده څه سو تا سره خدای کار جمع دې نو کار دې څه سو کما کار باندې بس دا پین نشم ور کولې کنه یار زما کارت باندې د نور پمزه بوتم چې دا کارت واخره نو خدای نه مونږ کنه یا ما ته په پیسې په کار دا کارت دی واپس واخله نو منم نه سم دا یو بوتل دا کارت دا کارت نه چاوا بس دم کې دا دم کې دا دا کوم شنوري کې غم را کړل دا حساب وکړه د دې وګې کټ کو دا نورې چې کې دا را درا نه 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 یو ورځ نه ګنټم نه ګنټم نه امیر صاحب ته وایې کزه کله ته مونږ ته کارت تاسو دا ګ کارت باندې مزه سو مجبور ورکو دا الله مالک ته مړه طریقہ باندې یار خیر دی دا خو ما دې یاري دا یو برخه خاطر کوي یار تم واسو سی تم دا ماینس تم دا په کې ماینس 2000 نه زیات دی دا په کې ماینس دا ما را بوتره ما دا ورکه چې وړي یار هو چا دا یار خیر دی دې په پیسې زو در کوم یار دا والا لکه دا وړارو ما رمضان دې زار وړای